زمنګه دا دی ډېر محترم او ډېر قدرمن او ډېر پاک دین دی د ډېر وخت ته له دو په وجا او د يهودو او د نصاراو د ډېرو دسیسو په وجا زمنګه د دین یو رکشوي لال دی یهودو او نصاراو د دې لال د ورکولو او د پټولو پوره کوشش کړي او په هر دور کې باطلو قوتونو د هر نبی د وفات نه پس سوچا دین او سوچا توحید د ورکولو او د پټولو خو پوره کوشش کړي د الله جل جلاله سنت او د هغه طریقه مبارکه داوا چې کله با مخالفینو د دین د تیرشوی نبی راوړی دین ګډوډ کړ خلق خدا به په یو دوکه حیران کړ او دا یاد وساته چې دین سره د هر دور د انسانانو مينوا انسانان یادو مسلمان یوازې نه یادو دین توحید دین اسلام سره د خلقو مينې کم خلق چې مخالفت کوي دا خلق هم په حقیقت کې په دین باندې وي خو چا غلط کوي کړي په حقیقت کې د خلق دین سره مينه وي مشرک د مکه مشرکانو خبره کوي مشرک چې شرک کوي هغه په دې نیت نه کوي چې هغه وایي چې زه خدای نه منم زما الله سره دشمنی ده مړه الله دې خپل کار کوي زه دې بت کا سجده لګوم دا څه ده حرکت هوښیار خلک جواب راکوي دا څه ده هغه په خپل زړه کې وایي هغه چا پوی کړی دی چې ستا رب د چې په چا باندې مې نه کم الہ ما بو چې ترا زی کول غاړې آبا الہ ما بو په دې باندې راځي کیږي چې دې بوت سر دا ولګوي هغه ته چا دا وی دا دې دا یقین پیدا کړی دی اغه دې دا زړه تا پوزه کړې دا چې الله دې لوی دې ډېر لوی دې ډېر چم دې اغه دمر او چم دې چې سما اوستا الله سو आवाज اغه تارا سدل ممکن نوي مړا ما او تا خوډه معمولی غندې حیثیت دې الله معبود تکل رسي دې شو لہذا بادشاہ سره چې ملاویږي نو اول به د حق چپړاسي سره ملاو شي او بیا به دا د پوسیتو وسیله باندې لوی افسر او بادشاہ تا ورسي نو چون کی د انسانانو ذهن خو د دنیا تر حدا پورې محدود دی او بیا چې کله سره د قران او د سنت نه خبره وي امي دې امي
نو دو اومی انسان دا دو خود سرا دا پریاتو نالاوا بلخوا سوچ نزی اغلا چکلا دا بادشاہ مثال ورکے نو حقاوی چکا خبر ہم رہا ہے بادشاہ سر اپسڑے ریشی ملاوی دے اول بچ پرسی سر ملاوی دے بیا بری بادشاہ سر ملاوی نو دا با آتر دا خبر ہم رہا ہے نو بیا اینا پس آغا بوتا نتا اگین پس بیا آغا اولی آوتا اگین پس بیا آغا شرکیاتو تملاو تڑی فہاریو مشرک اہاریو مشرک چھ شرکی نو آغا اے پنیت عبادت او پنیت رضائے الہی باندے گئی خبر ہمیں پوئے گئے خب پوئے گئے سوک چھے نہ پوئے گئے ناس پوئے گئے الحمدللہ جی ویخی ہے نوہاریو آہار مکتب فکر والا چھت شے گئی نو دا پخنیت باندے گئی اگاوئی چھم جی باندے اللہ راضی کی ماں اتا سرے والی میں دیکھ